یا در رسول صفت کوم په زبان زام او چرایا دشي ور پسې کوم ګریان زام نو چرایا شي پګریوان میوخ کیساسی او د زړګي د درد نشما پسران زام د امت د غم خوب خوراکینا او تعجب دے چلا گرزا مخندان زا یا بل مزڑا پری پری جدا جدا شینو او چی دزڑ پنا شرا ولم یاران زا یا بل مزڑا پری پری جدا جدا شیم چی دزڑا پنقشرا ولم یاران زا نو سید رحمان وای چرا یاد صحابان شینو او داسی جانم پاشیبو لک باران زا